السلام علیکم ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ او خوشحاله به یاست. ګران دوستانو، په دغه ویډیو کې تاسو ته ما دغه طریقه راوړې ده چې څنګه کولی شو د موبایل په سکرین باندې یو اپلیکیشن په ځای باندې دوه اپلیکیشن یو ځای استعمال کړو. دغه تمرینل باندې تاسو ته ښکاري چې په سکرین باندې په یو ځل سره دوه هغه استعمال کړو اپلیکیشن. نو تاسو له موږ سره تر اخره پاتې شئ او ویډیو تر اخره وګورئ او زمونږ چینل هم ضرور درسره سبسکريب کړئ او سره په خوا کې د بیل آیکن یعنی د زنګ بټن درسره کلیک کړئ او بیا پاس په آل باندې کلیک وکړئ چې زمونږ هر نوی اپډیټ ویډیو تر تاسو پورې زر ورسیږي. ویډیو هم ضرور درسره لایک کړئ. نور مو وخت نه نیسم، راځئ چې شروع یې کړو. بیا هم ښه راغلاست دوستانو. دغه یو اپلیکیشن به تاسو را ډاونلوډ کړئ. تاسو ته مې په لاندې ډسکرپشن کې لینک درکړی وي، تاسو یې له هغه ځای څخه په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ. دغه له پلی سټور کې نه پیدا کېږي او دغه تاسو له ګوګل کروم څخه را ډاونلوډ کولی شئ. په ګوګل کروم کې به تاسو ورته ولیکئ سپلټ سکرین اپیکې. دغه دویم ارتکل تاسو کلیک کړئ. دلته دغه یو به تاسو را ډاونلوډ کړئ. تاسو ما په لاندې ډسکرپشن کې لینک درکړی وي. کله چې تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ تاسو ته دغه شانته صفحه راوړي، له هغه ځای څخه تاسو را ډاونلوډ کولی شئ. نو اوس راځو دغه اپلیکیشن اوپن کوو. کله چې تاسو دغه اوپن کړئ دغه صفحه یعنې انټرفیس به دغه شکل ته راسي. لومړی اپشن دی د انیبل، دغه به تاسو انیبل کړئ. د دې چې کله کلیک وکړئ دغه تاسو سیټینګ کې بیا یې سیټینګ کې به هغه اپلیکیشن الاو کړئ. هلته انسټال سرویس باندې کلیک وکړئ. دلته زه اوس د سپلټ سکرین به تاسو پیدا کړئ او دا به تاسو آن کړئ. بیا به الاو باندې کلیک وکړئ. نو دغه کار خلاص دوستانو. اوس دلته لاندې دی که نه لانګ پریس آن، په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته تاسو دوستانو بټن درښیي. لومړی بټن چې دی که نه بیک بټن دی. کله چې دغه تاسو آن کړئ د بیک بټن، نو تاسو بیک بټن باندې ګوته ټینګه نیسئ نو ستاسو اپلیکیشن به دوه رقم ته کېږي. لکه اوس مثال اوس دغه غواړم چې دغه اپلیکیشن سره یو دوه اپلیکیشن په سکرین کې استعمال کړم. بیک بټن باندې زه ګوته ټینګه نیسم. کله چې ګوته ټینګه ونیول دوستانو نو دغه شانته صفحه تاسو ته راوړي. نو اوس دلته کوم یو هغه اپلیکیشن چې دوهم تاسو استعمالوئ هغه باندې به کلیک وکړئ، یا هم تاسو بیک بټن باندې کلیک وکړئ، په سکرین کې یو اپلیکیشن ورته راواخلئ، هغه چې تاسو استعمالولی شئ. دواړه ښه صحیح دي دوستانو، تاسو استعمالولی شئ. نو دلته تاسو اوس بېرته زه اوس د دې څخه بیک وځم او دې اپلیکیشن کې یو څو نور سیټینګونه دي. دغه د هوم بټن دی. هوم بټن سره تاسو هم کولی شئ په دې غټ بټن باندې چې کله ګوته ټینګه ونیسئ نو تاسو دغه به دوه اپلیکیشن سره یو ځای کولی شئ. مینیو بټن دی. دغه دی کونج کې تاسو ته ښکاري. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ دغه زه آن کړم، هوم بټن بند کړم. دغه چې کله تاسو ګوته ټینګه ونیسئ نو دغه به هم تاسو بیا دوه اپلیکیشن سره یو ځای کولی شئ. لاندې هغه راځي لانګ پریس ډیلیټ دی. په دې چې کله تاسو کلیک وکړئ دلته دا آن دی دوستانو. او بل چې دی که نه په دې کې اکسیسیبیلیټي بټن دی. دغه بټن تاسو ته ښکاري دغه ځای کې ګوره بیک بټن خواته یو بټن نشته. دا بټن چې کله تاسو آن کړئ دلته تاسو ته لنډ راوړي. دغه سړي نشان تاسو ته ښکاري، دغه سړي نشان تاسو ته ښکاري. دغه باندې تاسو کلیک کوئ، تاسو دوه اپلیکیشن سره یو ځای کولی شئ. اوس زه راځم دوه اپلیکیشن سره یو ځای کومه. بیک په تاسو ووځي دلته به تاسو د خپل خوښې اپلیکیشن ورته راواخلئ. اوس مثال لپاس یو دغه اپلیکیشن دی او بل هم دغه دی. تاسو دغه بدلولی هم شئ دوستانو. اوس دغه ضرب د هوم بټن باندې به کلیک وکړئ او دغه ضرب نشان به بیا کلیک وکړئ. زه راځم یوټیوب ته. یوټیوب چې کله کلیک وکړ دغه سړي نشان باندې بیا زه کلیک کوم او راځم بیا په بل یو اپلیکیشن زه راخلم. مثال زه فیسبوک راواخلم. فیسبوک مې راواخیست. فیسبوک باندې کله کلیک وکړئ دلته پاس تاسو ته ښکاري یوټیوب دی، لاندې هم فیسبوک دی. دواړو کې تاسو کار کولی شئ. نو دوستانو دغه ډېر خوندور اپلیکیشن ده.
هیله لرم چې دغه اپلیکیشن به ستاسو خوښ شوی وي. ویډیو هم در سره ضرور لایک کړئ دوستانو او چینل هم ضرور در سره سبسکرایب کړئ. تر بل ویډیو پورې په لاس سپارمه. ښه وختونه، ښې چارې، الله مو مل شه.